دې ملګرو هر چا خپل سوچ او فکر دی، خو زه ورته وایم چې جنت تبا میلمانه څوک ځي، جنت تبا د میلمه په صفت څوک رواني، جنت د چا د پاره خیسته کیږي، جنت د چا د پاره درې اواز کوي. عزیزانو دا هغه سخی انسان دی، دا هغه سخی خور ده، دا هغه سخی مور ده، دا هغه سخی ترور ده، چې د چا تعلق با مالو کې صرف او صرف د الله د رضا د پاره وي. نو عزیزانو مقام ته ګورئ، عزیزانو شان ته ګورئ. الله رب العالمین جنت ته وایي چاته وازونه کې، چاته وازونه کې جنت یا الله اغي چاته आवाज نکوما کم خلق چې تاسو پټي سودا غانې کوي. نو پټه سودا هغه دغه د چې زمونږ عمل چاته ښکار نه شي. مونږ تاسو د مدینه منورې ذکر کو، د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک ذکر کو، د سیدنا امیر المؤمنین امیری معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ذکر کو، او پدی جمعی در تے واقع ام بینم دا سیدنا امیری معاویہ رضی اللہ عنہ و دا پدی وجد تا بینم چدا زمونگا دا ٹول امت ماما دے، دا دلوی شان او دلوی مقام خاون دے، دکی او صفت اللہ دلور کرے، اگا صفت دا دے چی ہر عمل کے بھائی تعلق دا اللہ سر و مانا دا ریاتی تصور کے نکے دلا، او چی پچا باندی با پوشو چی دی سڑی پا دی عمل کی ظاہرن دا سی معلومی گی، ابے دا سی اورٹولو دا سی بے اورٹولو چی در طویلے نشم. دا میری معاویہ رضی اللہ عنہ جدی او خادم دا خدمت گئی، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ مبارک تخپل تبرو زنانہ اول چی دا سر خادمہ دیر غریب دا و دخپل کور مشکلات وار بچی دی یاد دی نور خاندان دے اگر نہ پورا کی گی. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اس منول زنانہ و سر دا سوچ پیدا شو چی زمان دا سوال یا درخواست دا میری معاویہ پر دربار کی قبول نشو. اللہ دے زمانگا استاد سے تعلق دا نیکان سر پیدا کی، نیکان خلق اگر دا انسان تعلق دا اللہ سر جوڑے، دنیا والا خلق تعلق دا دنیا سر جوڑے، دا صحابو تعلق دا اللہ سر ہو. کدا اگوی سیرت منگو تا سے مطالعہ کو انشاءاللہ منگو تا سے با اللہ ترسیگو. او چھ چا دا صحابہ کرامو بیدے بھی کڑی دا تباہ و برباد دی خواہ. سیدنا امیری معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں دا کور خاندان تا سے انویل جواب ورنکو، عزیزانو چش پر اغللا ددی خادمی کور د پلار ددی خادمی د خاندان پت امیری معاویہ لگولی دا نیمش پدا امیری معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کم کردار ادا کئی امیری معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نو دروازی دی غریب خاندان تلا ڈالا التے سکے خودل دروازے اٹھ کولا کلچ دروازی تسکراغ اور تویدہ امانت دنن کئی چکلا گوی امانت دنن کولو کورنور پسی الکراغ اور تویت سوکی امیری معاویہ مخبان دی سا دروان چولو جاری ورتوی تپوس مکوا دا قرضار انسان دے دا دیر قرضار دے اور توی قرضار دے سن
قرضاری مونږ لدی وړه راوړل مونږ لدی سامان راوړو مونږ لدی نقدی پیسې راوړې او ته ز قرضاره ما د مخ نه کپڑا لري کسو کې اور تو وی مخ میں مخکارا کوا مخ میں مگورا مخ میں دکتو ندے اسنا چی مانا نفرتو کی مانا بالارشی اغدا سے ورت گوری ورت وی تے دم رزان تا کمزور ہے گوری دا سے کمزوری خلقا خدا سے کارون نگی تا سامن نو چا قرضاری مولا خدا نو کہ تو سو کیا تو گورا بس دا خپل ضرورت اور باندھی پورا کی دا چا او اچھا تلل نو دا سے ورت را گئے وی مخرا تا نخ گارا کے وی نا وی خا دا دم رلوی احسان دیو کہ دعا مغوارو زبا دعا کم تو ور باندھی امین ویا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ورتا وی سائل جد چا کسی تلار شی او رہو او زمانے خلقو سائل جد چا کور تلار شی دکور مالک نہ دعا غواڑی سائل نہ دعا مغاڑا تا دعا کو زب ور باندھ امین کو ما اللہ سنا برک لیا اللہ یا اللہ نن بزم کا باندی داس کستا یا اللہ دا میری معاویہ شان ورکا یا اللہ میری معاویہ خوبون کئی اور رعیت کی داس کسان دی کسپو کسگر زی یا اللہ دا امیری معاویہ من سب دل ورکا امیری معاویہ رضی اللہ عنہ بارک غلیش ورطوی اے بابا جی زدو آغالم امین ور باندی ولی نکے خودے پاک دی تا تا دا امیری معاویہ من سب در کی اگا بے غلیشو ایسے منہ بے سرے حیران شو چھو خدای پاک زور دویم چھو تالا خدای دا خود دعا ورتکم او دی اڑو امینم نو سویم نا بس دے سے روانش اور تو ادھرے گا زان را تو خایا اور تو ہی زان در تنخے ما چھ دے کم ذات سرا سودا کرے دا دا بائی او دا مشتری دا تعلق اگا ذات سرا دے چھ چاسمک او اسمان پیدا کرے ما مجبورا وا اور تو ہی خدا سے چل دے چیو خبر در تکم دا خو میں امانا کرنا مختم خکارانا کو دعا بانی امینم نوے دارا تا او آیا چکا عالمی نو امیر معاویت ورشا دروازہ ورطا اٹکوا ورطا او آیا تد امی حبیبی رو رے امی حبیبا اغ خزوا تولش پا بے اللہ تا جلل تد ابو سفیان زوے ابو سفیان دو حنین پا جنگ کی کمک کارنامہ کڑے وا تد ابو سفیان بچے دو مکی مکرمی دو تولو فقیرانو خیر خوابو تولو فقیرانو سر بیتا ان کولو او اے امیری معاویہ تبی غمدش پی خوبو نکے دا غریب دا حال نزان خبروا دا سو ورتوے دا کر خو کولے شکن دا رگلا شو ورتوے او بلا خبر دا اے امیری معاویہ چاہتا غسکی گی نخا ورتا پس چلم خی وی غسکی گی نا دا پکی خصیفت تے خبرم اوری خو ورتوے چا بیغم خوبو نمکوا دا قام پا حال زان خبروا او بیا ورتوے دا غیب کور کے زمونگا خدمت گزارا خدمت کی او قسم دے کہ زمونگ دا فقر تپوسے کرے نویز خدا دعا وانم چی اللہ دے دا امیر معاویہ کم شان او مقام دے اللہ دے تال در کی نو توی دعا بانیم امین نوے نو دا کار خوگا ہو سکی گی نا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ لارو پیمانی ہوئی دا محلے کونسلر دا دا زکاة خیچن پیچن اوڑا در تراؤڑی ادا سے اوڑے قسم دے کاغا مالم خوری نسے بد آگے بریت سنگتا ہوئی او اگا چی یو قدم دل تک دی نو ارادہی دا بل قدم عرش تا ویچالتا میں قدم ہو رسی گی دونیم زرخ ور پس کمرو والا روانی دا خبرو چلم نورزی اخباراتو کی سبارا شی پلان کی خان
قسم په خدای د دې منبرانو بغریوان او استاد د غریب عوامو بلاسوي دی له پته ولګي زوام اخلاص سرا د دې قوم خدمت بکاو په کوم انداز بکاو لکه امیر معاویه چې کړه عبادت بکاو په کوم انداز بکاو په کوم انداز چې سرداری کونین صحابه ول تعلیم ور کړه زمون هر صدر یادی خودنه دی جمعات کې پکې لګوم چې چاته پته ولګي پلان کې خان پکې لګولې نرونو ارس بکاو د خدای سره په پټي وادي کو دی الله چې موږ دنیا ته راوستلو د مور په رحم کې الله روح راکو بغیر د پټي نه الله رزق راکولو سترګو کم خزل نه پرې وتلو غوږ کم اوبه نه ورتللې پوزه کې اوبه نه ورتللې خوله کم بل سیز نه ورتلو الله هغه انتظام راته وکړو داسې لارې زما د رزق دپاره برابر کړه چې تصور کې او خیال کې ناراضي الله رب العالمین زما موربا مرچک خوړو خو ماته خېټ کې د مرچک تریخواله نه محسوسې دلو زما موربا تر وشم لسکلا خو مال به د شملې تریواله نه محسوسې دلو زما موربا قسم قسم سیزونه غذاګانې خوړلې ماته زما چې کوم ملائکه ولاړه وا زما څوکیداری کولا زما بدن ته چې کوم غذا پکاره وا هغه به زما د پاره استعمالوله خراب غذا ماته نه درا کړې هغه رب چې بیا مې ورسره تعلق راشي قبر کې بیا به م داسې انتظام کوي مهربان کریم رب دے لیکن نن شپېته کاله کې مونږه د خدای را کړې مال د خدای را کړې دولت مونږ یې په خدای باندې زباتو ما بل ورځ مرګرو ته خبره کوله ما ویلې خدای د چا احسان به ځان نه پرېږدي ګوري تاسې به وایي چې یاره مولوي صاحب څرنګه لنډ به زه درته ووایم ما جمعات تاسې قوم جوړ کو ان شاء الله الحمدللہ ټول تب بدلی ملاویږي خو ما پدې سترګو باندې بدلی ولیدلې پدې سترګو باندې بازی خبرې منبر باندې نه کو نن د میډیا دور دی دیو خطیب او د واعظ او د عالم با دیو خبرې نه یو مقصد وی دا لکی مار قوم ور پورې داسې لکی اتړی په شرمونی او شرمې بیا هغه په ځان نه پوهېږي چې خدایا اوس د دې قوم نه ځان څنګه خلاص کړم هغه دور راغی لا تقربوا الصلاة عبد المتین ملا بیگاویل چې مانزل من یې زده کېږي دا وګورئ دا آیات دی و د خدای بدبختا عبد المتین ملا نه دی ویلي الله وای لا تقربوا الصلاة منزل من ذکی گئی دا سے حال کی و انتم سکارا چتا سے دنشی پا حال کی منزل من ذکی ندابل ٹکے تھے منگ لری سرد ملاوی تند اجڑاوی ور پوری ٹچکڑے وی دو خدے نویرے گئی دا اللہ نویرے گئی نن کتا د یو عالم سر را واغستو د یو دم اجڑا پتن دی کی خود لو بے دنیا تخے چ مولانا صاحب حال تو گورا مولانا صاحب غریب خبرم نہیں